السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید لرم ملګرو چې ټول په خیر خیریت سره یې مازیګرې دې او زړه مې نری دې اوس ټینشن مالې دومره نریم نه دې پوه شوې. راوتې مو چکر لډېر ملګري و چې او فران لالا د کلي مازیګرې پروګرام بیخي کوي نه سیبس. نو ما ویلې چې د کلي دا مازیګر پروګرام بیا سټارټ کړم لږ شانتي ولې چې زه کله مزګار یم خامخا یو لایف کوم نه وګورئ که نه خو هسې درته یم وګوره دا د کلي علاقې دي که نه د دې کلي خلک هم ډېر تکړه دي یاره دلته د بلا زامن دا وګوره د لرګو نه جوړ کړي دي لرګو نه لرګو نه کار هغه شی تش د لرګو پول دی ورته وګورئ یاره او لاندې بابا بیبي ته وګوره که نه ناست دي ښه په سور باندې او د زندګۍ نه خوند لي خاصې لرګو ته وګورئ د لرګو نه پول جوړ کړی ډېره خواري کړې ده تش لرګی دی ته وګورئ خو نختر دی او که دیاد دی په دې دواړو خو نه پوهېږم خو یو به وي او څه خلک دي وګورئ لګیا دي زندګۍ نه خوند اخلي ګرمي دی دلته 28 سانتي ګریډ ده نن او سبا به چې کوم دی هم دې نه نور هم زیاته وي خو ګورو چې مخکې څه کېږي ګبېله راته د اوبو وګوره څنګه صفا دي په دې کښې اټراوټ مه چې کومه ډېر میدار مه دی یاره په دې اوبو کښې دلته وي ټراوټ مه مونږ په بې دغه کښې هم خوړلی وو په ګبینجبه کښې هلته فارمي وو او دا چې کومه دی فارمي نه دي دلته دلته چې کوم دی بالکل دغه وي خو دلته د ټراوټ پلار شته دی لکس لکس چې کوم دی که نه د ټراوټ پلار دی په دنیا کښې د ماسومره خیال نه ښه مه نه شته دی او مازیګر دی ما له دې ملګرو سره ګپ شپ ولګومه ډېر ملګري رانه اکثر لګېدي چې وکړه لاله لایف نه راځي او لایف نه راځي نو دا دی رالمه لایف لایف اصل کښې دا ده که نه چې دلته خو د ګېنډو حساب سره پیسې خلک ګټي دی که نه ته وګورې یاره لګیا دي ورکه چې لګیا د راجو ښکمه خو زه د لارو کښې یو بل شی ښیمه سوړ ړخته به چې کوم دی غنم شنه وي بل ړخته به چې کوم دی وچ وچ وي داسې کړس به وي یو ګاډی به وي یو ګاډی مغه یو ګاډی به چې کوم دی غنم کټ کوي هم په هغه ګاډي کښې به چې کوم دی لاره کښې کېدی شي رام شي غنم به چې کوم دی صفا کوي او بس هغه بوس به چې کوم دی لاندې ته غورځېږي بس غنم په هغې کښې دننه چې کوم دی په خپله سټورج وي بس هغه چې کله ډکېږي بوس یا به دې لاندې را غورځېږي هم هغه یو مشین یو ګاډی وي او یو سړی وي هلته خو لو کېږي باقاعده د کلي ډېر خلک چې کوم دی راځي د هر چا په کیسه وي سم مزم کوي خو دا سم سنډیم نو بیا دی دا د کلي مازیګر چې دا ډېرو ملګرو ویل چې کلي مازیګر پروګرام نه کوي ویډیو لږه اوږده کوه دا دی او هغه دی نو دغه د ویډیو هم اوږده شوه نن چې کوم دی د کلي مازیګر دی خو دا اسمان ته ښکاري که نه لږ تور تور دی تازه کره ووتمه ما ته پته چې اوس په لږه هوار چې کوم دی نارمل شي یعنې دې د وخت کښې چې په دې نور کښې ګرځې که نه د دې نور د پاکستان نه ډېر خطرناک دی مونږ خو چې کوم دی په اونچایي باندې نور در باندې ډېر تېز دی کښې بیخي دا سرمن داسې بل بل شانتې کښې وختي مې دا پول باره کښې خبره وکړه خلک دلته چې کوم دی که نه خلک کارونو والا دي د باچا خان صاحب کتاب کښې چې کوم دی که نه ما کتو نو باچا خان صاحب په خپل کتاب کښې وایي وایي چې زموږ د مولیانو خلک په کارونو نیستې دي وایي صرف ورته وایي چې دا پلانې به ځي په ووایه پوه شي دې سره مالداره شي او پلانې دعا وکړه والا چې ما سوچ کړو چې باچا خان سل کاله مخکې دا کتاب لیکلو که نه او هغه ټایم مثال کتاب یې اوس اوس لیکلی مثال سل کالې نه کېږي خو د سل کالو مخکې خبرې پکې لیکلي دي که نه 1914 1913 د هغه وخت نه د کتاب چې کوم را شروع شوی نو ما زړه کښې سوچ کړو چې غني مولیان هم دغسې دي په فیسبوک کښې به نښتې چې دا به ځي په ووایه به دې سره مالداره شي او دې سره به غني شي او دې سره به چې کوم دی ښځه وکړي او دې سره به چې کوم دی بچي هم پیدا شي نو چې په کوم ځای کښې مولیان ډېر زیات تیز شي که نه نو هلته بیا خلک کارونه نه کوي هلته بیا د الله موجودو ته پراتي او الله موجودې خو چې کوم دی هسې نه راورېږي چې ته خپله صفا نه یې ته خپله چې کوم دی وروره مونځ کې د مونځ نه مخکې دوکانداری کښې دروغ وی د قسمونو پیکېج دې کړی وي داسې خو نه کېږي چې ته قسمونه بې درېږه خورې طاهر لالا وعلیکم السلام زما طرفه هم سلامونه قبول کوي چې کوم نوی ملګري راځي زما طرفه سپیشل سلامونه قبول کوي نو داسې خو نه چې تا د قسمونو پیکېج کړی وي او ته چې کوم دی بیا جومات ته لاړ شي او د الله نه غواړې نو داسې خو الله نه درکوي که نه یار
تخبل اول ځان سمې کنه وظیفه بیا دغه نه پس کې تا وظیفه را نیولې وي پاچا خان دا کتاب چې کوم دی کنه په دې کې ډېرې خبرې دي په هغه وخت کې په مولیانو چې کوم دی اوس بیا تاسو وایئ چې د مولا خلاف مونږ د مولا خلاف نه یو مونږ د مولا د بعض نیم کار خلاف یو مولا خلکو ته چې کوم دی دا ولې نه وي چې تاسو به چې کوم دی جنت ته ځې خو د هغې نه مخکې به عذاب درکړم مولا خلکو ته وایي چې بس مونږ ټول امتیان چې کوم دی جنتیان دي او مونږ دوزخ نشته دی هلکه کور مړه نه شي عذاب شته دی چې کوم ګناه دې کړي د هغې عذاب به درته میلاویږي خوسې تقریر به کوو تقریر سره چې کوم دی دا د کلي ښایسته ښایسته ماحول ګوري دا د خیمه دی ځي خلک بوډا بوډۍ به رو بهرونه د خپل کور مخه به صفا کړي زه هلته خلکو ځوانانو ته مو بېروزګاره وي ورته مې راځئ چې دا مخه صفا کړو ماته وي وایي دا خلک یې بیا څښه کوي نو بیا به یې صفا کړو وایي دا خلک یې بیا یلکه کور دې ورانې ستا د کوم داسې کلک کار دی کاکم په تا باندې چې کوم دی دا ملک داسې مثال بس ته چې اوس کور ته لاړ نه شي یا ته چې دا یو څو منټه چې کوم دی ګپ شپونه لګي بس دا ملک په مکمل راباد ختم شي ملک خو په انسانانو ښایسته ښکاري صحیح ده که نه خو چې دا ملک صفا وي که نه هغه بیا نور هم ښایسته ښکاري دا ورته ګوري که نه دې ګلانو سره دې هر څه سره خواري شوې ده داسې نه کېږي ها وعلیکم السلام دا ورته سما وعلیکم السلام دا ورته ګوري که نه دا په لاره کې پروت دی ها داسې دا خوندونه داسې نه کېږي دا خواري غواړي ها دا وګوره ښه دا اوس څه شی دی های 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 وا ماشاءالله ماشاءالله سبحان الله د الله دا قدرتونه وګورئ چې مختلف قسم ګلونه ای زما خدایه تا ته مې توبې الله زموږ د خلکو کې دومره احساس پیدا کړي بله خبره زه اکثر له ما په دې باندې څو ځله خبرې کړي او ته وګوره ښه دا لرګي دي مات دي که نه دا به سوزولو دپاره دي رسرانو دا سوزولو دپاره دي او دا دلته سم سم ایښي دي چې کوم که په کار راځي به ترې راکوي تاسو به هلته هم کتلي وي هلته خلکو کې دومره دغه نشته دی به اوس هسې به هم سوزونو دا هم دلته ګوره ګډوډي خودې شول خو نه په سیسټم ایښې دي ښایسته ښکاري دا نظام ښایسته ښکاري دا ماحول ښایسته ښکاري ورته وګورئ که نه ولې مونږ دومره ناراسته یو مونږ چې کومه دی په هر کار کې ناراستي کوو او دا ولې ولې چې مونږ وظیفو والا قوم یو مونږ ته چې کوم دی پلانې وظیفو ووایه بس دا ټول کارونه په خپل وشي دا ته بس دې وظیفې ډېرې کوي دا ځکه دا هر څه داسې دي ښه دې بس وظیفې کوي او وظیفو سره چې کوم دی بس د الله قدرتونه وي د شپې پرښتې را شي دا هر څه چې کوم دی په خپله سم شي کور مړه نه شي دا خواري کښت دي خواري کوي وعلیکم السلام وعلیکم السلام وعلیکم السلام وعلیکم السلام ستاسو سلامونه جوابونه او ستاسو سلام سره لس نیکیان هغه تبلیغانه خبره په سلام باندې لس نیکي میلاویږي نو سره چې کوم دی چې حساب ورته وکړمه نو په دې لږ ساعت کې مې ښه ډېرې دا خیر راغونډې کړې سم بیخي ګوره چې کله هر فرد خواري کوي که نه نو هله به چې کوم دی دا ملک جوړېږي دا معاشره به جوړېږي زه چې در ځمه زما دې دلې راته ده چې تاسو له زه یو ریس پروګرام در کومه په خپل علاقه کې به انشاءالله دې دلله د ریسینګ پروګرام کومه او په هغې کې به چې کوم دی په علاقه کې د علاقې د 12 نه واله 20 سالو پورې چې کوم کټګریز ده او د 20 نه چې کوم دی 50 سالو پورې کوم کټګریز ده د عمر او بیا د 50 نه چې کوم دی 70-80 سالو پورې نو دې مختلف درې کټګري به وي او انشاءالله ریس په کومه ده منډې او دا به زه خپله ارګنایز کومه انشاءالله چې دلته درشمه ډېر زر صرف دې د وجې په دې به زما 50,000 لک روپۍ 2 لک روپۍ خرچه ورکړې زما په صرف په د خپل ځان نه لګوم دې د وجې چې ستاسو ته پته ولګي ستاسو صحت چې کوم دی منډې سره دومره ښه کېږي ستاسو خواري کښ کېږي نو انشاءالله دا زه خپل دې نه یو وړکې شروعات کوم بیا په ارام په ارام نور نور سره ګورو په ارام په ارام به چې کوم دی خپله معاشره کې دغه پیدا کوم میرا نام شریک کیسے ہے اللہ خوش رکھے شاید آبادر غفران الدین کے بھی کیا الگ داستا بیرا ورګه یار چې دا ماحول درته وښیم دا مو سره ګورې که نه ډېره موده وشوه لایف مې نه و کړې که نه اچا کلي مازیګری مې در باندې نه و کتلې د علامه اقبال هغه شعر راته وختي رایاد شو خبرې مې ته کولې بیا ایږدم ګډوډ شمه وی افراد کی حتوں میں اقوام کی تقدیر ہر فرد ہے ملت کی مقدر کا ستارہ ہر فرد چکل خواری کی کہ نا بیا قوم جوڑی پیو کس نہ جوڑی زب ڈیر خواری کم چیز بتاخ پہلا کا صفا کما دس نے کی سیاوس کریستے پوش پیو کس نے کی کا پیو کس کی دا کنا نو بس لا ڈیر خلک چکم نرا لا او لاڑ بس لاڑ شی او لاڑ شی
په دې کور کې بس وخت کې زما یو څو ملګري وي. ملګري مطلب دا نه شي هغه ملګري ګډې وي ګډې. او زمونږ یو ملګری دی علي، هغه پسې دلته چې کوم دی غاړې اغوستې په دې ځای کې دلته ګډې به سرې دي. د دې بوټي سیو بوټی دی، سیوان به چې ته راوغورځېدل بس ګډو به خوړل. ما په اډه کې مې ویلې د پاکستان د انسانانو نه چې کوم دی د دې ګډې مخه دي. سیوان خو بې درېغه خوري، پروا خو نه وي. های های زما خدایه، دا خواري کښ کوم، دا خواري کښ کوم، دا د ګورونو ډګ ډګ سیابس. هابن دي داس ویکلیش شونه ګارتن ګما ویدیشن. دا یو زړه ښځه ده، زړه ښځه ده، زړه. او دا دومره خواري کړې ده، دا دومره خواري کړې ده. های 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 های. دا ته ګورې ورې غنم چېرته راغلی، دا غنم درته وښایم. دا وګوره، دا ټوله خواري شوې ده. زه تا اوسه یمه که نه، چې صرف دا یو قسم نه دی، دا یو قسم، دا ډنډه چې صرف دا خلکو کې تاسو راولي که نه، په دې به په لکاو خلک په روزګار شي. که په لکاو نه وي که نه، نو په شل پنځه شل زره خو به وي. صرف دا یو کار چې دې کې مونږه مثال څه بدلون راولو. بدلون مطلب دا نه چې دا بدل کړو، بدلون مطلب دا چې مونږ خلکو ته ګوره، پېښور ښار ته تاسو پته لګي، پېښور ښار دی نه هېڅ پته نه لګي. تاسو پېښور ښار سجاو کې، پېښور ښار کې قانون نافذ کې، چې کوم ګاډې بغیر لایسنس والا سړی مه پرېږدئ. هر ځای کې چې کوم دی لیکلو کوي دا پېښور ښار دی ویلکم. دا ډېرې خبرې دا تاسو ته چې کوم دی تاسو دماغو کې دا نه کېني. تاسو ساده یې، تاسو نه غواړئ چې ماډرن شئ. سیاوس ویګېڅتیا اوخ ګود پاشچو یا اربایت نه هاوزه څای جوبس Beim Rosenberger bin ich. Ah, gut. Ja, passt schon. Das ist ja eine richtig bekannte Firma. Auch eine sehr gute Firma. Ja, ja. Ja. Schönen Abend noch, wünsche ich Ihnen, gell? Okay, gleich. Ciao, ciao. Servus. Servus. Ha. Ich da mal holen, da ich muss. Warte. Ha, beim Rosenberger geht es da, da beim Garmi, da war ich. Ha, دلته څه ټایم دی؟ دلته په پاکستان کې داسې بجې دي وروره. دلته چې کوم دی اوبه دي بیا سلامونه مې ومنې مشره نظام باجوړ ظهور مامن. وعلیکم السلام ابو حمین افریدي. ښه ملګرو، وختي مې یو خبره کړو د ونو په اړه کې. دلته بارانونه ولې ډېر کېږي؟ دلته موسم ولې ښایسته دی؟ زه تاسو دې غټ ښارونو ته بوځمه، تاسو به سم کلی ښکاري. دې هر څنګه دي که نه، ښار چې وادي که نه، دا ځنګلونه دا دي نه ختموي. دلته دا چې دا کوم ګارډن دی که نه، دا ګارډن دا چې د حکومت خوښه نه وي، دا دي تاسو داسې نه شي جوړولی. د دې به حکومت ته پته چې په دې کې دا اوسپنه لګېدلې ده. صحیح ده که نه؟ حکومت ته پته ده. غنم نه ښکاري راته، غنم په هغه بله اړه خویه ده، په دې اړه غنم نه شته دی. ښه بیا چې دغلته مخامخ بل ډیم جوړ شوه، ته وګوري دا اوس بالکل شپږ میاشتې هم نه کېږي. مخکې به تاسو ما په دې راوسېدا به نو شپږ میاشتې به مې نه کېږي دا ډیم جوړ شوم. هو دا مخکې بیا ټول ځنګل دی، په دې باسې واپس راشم، هغه بله لاره باندې هم بوځمه. نو هغه پورې به چې کوم دی بیا به اړتیا هم برابر شوي که نه، که څنګه خوښه ده. نه د ونو خبره هم کوله چې دلته دی خپل ځنګلونه خراب نه کړل. دی تاسو ما مخکې هم په دې یو کیسه شاید کړي، که څوک زیاتره زما ویډیوګانې تر اخره اخره پورې ګوري. دلته یو علاقه ده، دې ښار نه لږه بهر ده، هغه ځای کې څه وخت کې چې کوم دی ګورنمنټ غوښتل چې هغه علاقه کې چې کوم دی پلاټینګ لپاره ځای آباد کړي. هغه ځای کې هغه زمیندار چې کوم هغه ته چې نه، زه پلاټینګ د لپاره دا نه ورکوم، دا زه زمینداري دلته کومه. نن دا ښار ورځ تر ورځه غټېږي. هغه سړی چې وګوري ښار په دې بل اړخ غټېږي، دا په اړخ نه غټېږي، دغه اړخ ته چې کوم دی هغه ځمکه اوسم زمینداري لپاره ده. هغه سړی ډېر زیات زور کوي چې دغه ځمکه دا پلاټینګ مثال باو فرمای باو ځمکه کې نه، مثال په دې کې خلک کورونه جوړ کړي. اوس ته حکومت وایي چې نه، دا به صرف او صرف د کرندو دپاره وي. هغه سړی چې کوم دی که نه، که هر څومره زور وکړي که نه، دلته نظام داسې نه چې مثال په تعلق به چې کوم دی پاکستان دی ناظم دی سړی دی یا د امن ایم پی اے یو سړی دی خپلی، بس چې کوم دی ټول نظام دله چې کوم دی فرق دله پکې راوړي چې هغه پنځه کاله ګورنمنټ وي. ملک مونږه غټېدو ته پرېښودو، خو مونږ سره پلان پلانینګ نه و. خپل ځنګلات هم په خپله تبا کړه. دلته څومره لرګی دی، تاسو ولیدئ چې پول هم په لرګي باندې، دا لرګی پول هم وکتو که نه؟ خو د لرګو دا پول
کدی په شل لرګي استعمال کړي کنه نو دی به 200 نور کرلی وي دا زه یقیني دا خبره کولی شم دی به واقعي د لرګو پول جوړ کړی دی دی به دغسې که په لس لرګو دا پول جوړ کړي نو 200 به یې کرلی وي مونږ چې کوم دی لس روان کړو کنه نو مونږ یو هم نه آبادو یو مونږ دوباره نه کړو بدقسمتي زمونږ دا ده ونې وکرئ خپل کورونه د بوټو ډک کوي تا وګورئ کنه دا زندګي ده دا اکسیجن درکوي ستاسو چې کوم ده کاربن ډای اکسایډ روباسي دا خوري تاسو له تازه هوا درکوي ستاسو په هوا کې صفایي راځي د ونو سره راځي خپل کورونه د بوټو ډک کوي خپل کورونه د بوټو ډک کوي بار بار درته عمران خان ده تبه د دغه کې ویلي تاسو به سیاست شروع کړو تاسو وایي چې عمران خان به صرف د ونو دغه راولي دا موسمیاتو کې فرق راولي ستاسو مکمل ماحول کې فرق کوي دلته بارونه ولې ډېر کې دلته ونې دي هلته نور ولې دومره نه چلیږي نور دبو ولې نه وي ولې چې دلته چې کوم دی کنه نور زور نه ورکوي انسان له نور چې کوم دی په دې ونو پروځي ځمکه یخه وي وجه دا ده دې کې بوډۍ ښځه ناسته وه او لګیا سه یې ګنډل چې ټوپۍ مو په یې جوړوله او ته وګورې دا د کور نه هغه بله ړختی دی دی په دې کې څومره ښایسته ده غړي کړي لایټنګ ګوره د شپې دپاره لایټنګ سولر دی پکې هسې ورته وګوره خو تاسو هم ګناه نشته دی ګناه ته په دې نشته دا دي هغه د عبادت والا د هغه هم لګولی دی پکې تاسو هم ګناه نشته دی ګناه ته په دې نشته دی چې دلته که پاکستان کې دا شی بارو لګوړو دا به چاته شپې وړي که نور ته کې وړي او که نه وړي پوډریانې وړي دلته خو ماشاءالله سپرلی دی ماشاءالله د هر موسم دی بلکل سپرلی دلته ګرمیانې شروع دي سپرلی ختم شوی دی او بله خبره دی دلته د جرمني کې د ریکارډونه ماشل د ګرمۍ یا د اوچوالي مثال نور کله په دې ورځو کې ډېر زیات بارانونه مثال شوي وو که نه دا ځمکه چې تاسو ته ښکاري دي کې لږ خړوالی دی که خیال درته ښکاري په دې غاړو ته به دا لاندې ګورې دا وچ شوي دي دا اوس یو سور دیو شو باران شوی داسې نه ترې ښکاري داسې زیړوالی دی پکې دې کې دا زوړوالی په اول کال زه ګورم په خپله زما چې لس کاله یا نهه کاله زما په جرمني کې وشول ما چېرته نه و لیدلي لیدله چې کوم دی د ګرمۍ دغه هلته ډېر زیات و او بل بارانونه کم وشول ولې چې ماحولیاتو کې تبدیلي روانه ده ها وي زموږ خلک د کور مخې ته ډیران پروت وي بلکل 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 نه تنګېږو په مونږ نه مونږ هسې به صرف داسې هم په خپل سکول کې په دغه ته چې کله نه ځو کلاس روم ته که نه نو باره به لیکلي چې صفایي نیست ایمان هی مونږ کله هم یو شی عملي نه کوو مونږ کله خپل کار عملي کړی نه دی مونږ چې څه زده کړي دي هغه هم صرف او صرف په دماغو کې چې کوم دی زمونږ صرف دماغو ته هغه دغه ورکوس کړی دی خو بیا هم عملي کړي نه دي دا ګوره ډارلینګ یې ځان سره روانه کړې ده زوړ سړی دی او ډارلینګ یې ځان سره روانه کړې ده په سایکل باندې ورزش پرې کوي او زمونږ هغه کور کې چې کوم دی بس ټول کله جامې مینځو کله دغه کوو هغه ورزش کوي دا هم درته خولي دي مخکې م خو بیا هم درته ښیمه د شپې کله په لاره دي سره شپې روان وي د شپو دپاره داس حکومت کوي دي له ورته وایي چې کله په لاره باندې امتیاز وکړي نو په دې کې بیا چې کوم دی بیا واچوې او د دې خلک هم ښه خلک دي چې کله شپې امتیاز وکړي ښه مزدار یې په دې کې ولا واچي او دا څوک وایي برتې داسې برتې له که نو ته ظالمانو هر څه کې هم کاري که نه په نه کار کې څه کار کار څنګه دي بس داسې دي یاره ستا پسه ډېر خلک صرف توفیل یې روډ کړي هم نشته دا ګاړو والا روډ نه دی که په دې ګاډې راځي نو دغه دی پورې و که څه مخورو دغه دوه کورۍ دغه دی کې دا صرف دې دپاره و بلکل ښه یمه سردار والګړه او مشر دې ژوندی وي ډېر خوند کوي ستا خبرې ډېره من عزتمند شي الله دې تا هم ژوندی لري دا وګورې دا وچ شوي دی کال دا اوس یې والي دي که نه داسې نه وچ شوي قلم دلته خو زه چې قلم دې ته وګورم که نه دا دې خوارو ته په دې خپل قوم باندې ډېر درد راځي مونږ قوم کې ولې دومره شعور نشته دی ولې وظیفو ته ناست دي بس چې وظیفې به وکړو بس دا هم وشي هغه مشي لکه دا صفایان یو دا شي نه په وظیفو نه کېږي کور مران نشه دا ورته وګورې که نه
Hvis jeg kan det to gør mig, det der fin dreta. Da jo hoppelsa karde. Hej, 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 hej. Asi to gør. Jo, eh. Da kos på Pakistan, kan vi ikke arte chakra proto, ikke na? Ne ogare to proto du nu nedak. Sej da. Dalte dit smør gesta jo da ga jul kede. Ha? ورته ګورې دی ګلاب ته وایي د ما خدایه ستا د قدرتونه درشمه خو دې او دا ګلاب بوی که یاره ماشاءالله اوهو دې ګلاب بوی شته دی ښه زبردست مینځه چې اکثر له ګلاب دلته چې کوم دی وګورمه ګلاب بوی نه کوي هلته پاکستان کښې چې اکثر له د باغونو ماغونوي که نه ګلاب ملاب پکښې د غاړو ته کرل شوي نوم چې ور روان یې په داسې بوی به را پرېږدي زه دې پسې سم ړوند شومه دلته خو دې ګلاب واقعي اول ځل د ګلاب ګورم چې بوی یې وکړو دې پسې به زوس هر کله کله راځمه دا تور ګل پلار لو یو برادر لو یو ټو دا کوم وخت کور دی ښه اتلس سوه شپږ اتیا کښې دا جوړ شوی دا مخامخ به ته ښکاري په اتلس سوه شپږ اتیا کښې په اتلس سوه شپږ اتیا کښې دا جوړ شوی خپل د کوم وخت کور دی د دې او یہ کون سی جگہ ہے یہ وہ جگہ ہے جہاں پر پڑھنا بس اس کا طبیعت میں بتاؤ جی بس سبت کے ہما ملا سے سر پدی گپ لگو یار ملا سے بوئی چکم خلق دے صفت قابل وی داغی صفت کا واہ ٹینشن مالا اللہ لا جواب ورکے انساناں سر بس کے اختر عمر ڈیر زبردست خاد آباد عزت من شڈیر ڈیر من او چکم میچور خلق دی کنا اغیز بانی دا ما خبر ڈیر خواگی لگی دا چې دا کمکل کمکل شانتي دي دا مور او پلار یې پرورش سم نه کړی پوه شوې په دې زما خبرې لګه ټوپک ډز لګي دی وایي چې ته ولې تلې او ته پورې دغلته ډېره ښایسته زندګي کې په دې داسې لګي لکه ټوپک ډز پوه شوې خو چې دا کوم هوښیار خلک وي هغوی پوهېږي قومونه ترقي په وظیفو نه کوي قومونه ترقي چې کوم دی په دغه نه کوي قومونه ترقي کوي په خواری باندې چا خواري وکړي خپل معاشره کې داسې خلک دې پیدا شي که نه چې هغوی بې لالچه غواړي معاشره کښې چې کوم دی مثال داسې د هغه جوړ کړي ایونټس جوړ کړي چې مثال پای کښې د منډې وي پای کښې د ورزش وي پای کښې د صفایي وي د سکول خلک پکښې انوالو کړي سټوډنټس پکښې انوالو کړي څه وخت پوه چې په هر قسم کارونو باندې موږ سټوډنټ چې کوم دی انوالو کول پای کښې اوس هغه ورځې نه شته دی اوس چې کوم دی سټوډنټان مونږ په نور مختلف کارونو کښې نه انوالو کوو په کار دی مونږ چې کوم دی مختلف قسم ایونټ جوړ کړو چې پای کښې د منډې پای کښې د ورزش پای کښې د سایکل منډې دلته چې کوم دی پرون د اوزګار نومه نه پرون نه ابل پرون او پرون نه ابل پرون دلته زموږ په ښار کښې چې کوم دی سټډ لاف په ورته وایي منډو پروګرام او یو څو ورځې مخکې ما په یو ځای کښې کتو د سایکل د منډې دغه وکړه نه او داسې ایونټس جوړ کړي چې پای سره د انسانانو ذهني او جسماني نشونما کېږي زمونږ هلته ایونټ څه وي کاړې ته به لاړ شو او ډوډۍ له بس د خوراک ډېر تکړه یو مونږ خلک خوراک وکوي بد شی نه دی خوراک وکوي بد شی نه دی خو خوراک نه مخکې ځان نه خو څه جوړ کوي که نه یاره چې خوراک خو م ښځې ته ځي که نه تاسو خو صرف دا خېټې غټېږي دغه خوراک سره نور وجود خو م چې کوم دی دماغ خو م توانۍ نه اخلي دغه خوراک نه بس صرف دا خېټې م روځي او چې هلته کمزورې سړی وي که نه زما غوندې نو خلک وایي چې کوم دی دا وایي خوار دی لږ خبر را یاده شوه سردار خان وي ته ډېر زبردست ویډیو جوړوي ژوندی اوسې ستا ویډیو کښې ډېر غټ سبق وي ډېره ډېره من عزتمن شي چې در باندې ښه لګي او عزتمن شي تاسو ټول چې کوم ملګري مس کوي اکثر له میسیجونه په پیج باندې وګورم کله کله چې یاره غفران لالا لایف نه راځي او کله به راځي او ویډیو دې نه راځي ما خو تاسو ته پرونو لایف کښې ویلي وو چې زما ویډیوګانې ما یو څو کړي دي ښایسته ښایسته خو انشاءالله وخت پیدا کړم ایډیټ کوم او اپلوډ به یې کړم هغه دې ځل خو هغه د ارمان دې پوره شوی دی هغه پول دی که نه په سر ډېر په اونچایۍ باندې دی د غر یو څوکي نه بلې څوکي ته چې کوم دی په پول باندې ځي هغه غر چې کوم دی خپله ډېر بره دی او بیا پای کښې چې کوم دی لاندې یو جیل دی چې د هغې یو ښایسته نظاره ده او بیا چې کله غر ته سړی بره وخېږي بیا خو د هغې بیا خپل خوند دي نو هغه به سره انشاءالله شیر کوم ټینشن مالی بیا دغه لرګو پول ته راورسېم به ته وګورې
نو خبر مې کولی چې د خوار خواري د ما غوندې که نه نو بیا ورته خلک وایي د خوار خوار کله کمزوری وي نو بیا خلک وایي دا خوار دی در ډوډۍ سی نه خوري لکه دښتې ظالمانو چې انسان څومره غټېږي هکې هغومره بیماریانې زیاتېږي. دا وګورئ ډارلینګ مې ځان سره خوشي کړي او ښایسته دغه به کوي ورزشې به کوي. تاسو د خیره ډارلینګ ځان سره مه بودوئ پخپله خو ورزش کوئ که نه یاره تاسو خو په دې ځان بدې ښکاري. شابوئ مې ډېرې مایدار دي ستړی مشې ګرانه ګل حتیم وزیر مزې کوه عزتمن شیم مشر سټوډنټ ویدې دپاره سټوډنټ دپاره ویډیو جوړوس ډاټ ډاټ کام پروګرام باندې چې کوم دی لاړ شي ښه ډېر معلومات پروت دی په دې باندې ما ویډیو کړې ده. زه دغه والا خو نه یم که نه چې اکثر لاته یم چې بس ویزا مل گیا او بس په دې را شي او بس را شي زما خو دغه والا کار نه خوښېږي که نه. انیس حسن وایي چې سلام جي ډېره مننه والد صاحب مې را سره ناست او ستاسو د خبرو نه خوند او مزې اخلو ډېره ډېره مننه عزتمن شي الله هم خوشحاله ساته سره ټولو مسلمانانو. محمد طارق زبردست بات ہے اور بہترین کاوش ہے. پشتو سمجھتا ہوں لیکن لکھتا تھوڑا مشکل ہے. ڈیر عزت مند شم گورا کوششو کئی خپل معاشرہ کے ایونٹ وڑے وڑے جوڑی کئی خلق راغون کی زوانان راغون کئی سکول خلق پکی انوول کئی صفائی بانے ہو کئی پا منڈو بانے دا سے وڑے وڑے ایونٹ جوڑے کئی منگ دا خدیشو نمونگ پاتی ہو زمونگ معاشرہ کے دا شین نشتا دے دی بانے دوں پیسی نہ لگی په دې صرف زموږ انرژي تاوانېږي او بله خبره دې سره چې کوم دی معاشره کې ښه یو ښه امیج راځي او ذهني خوشحالي میلاویږي انسانانو ته. انشاءالله چې زه له در شمه زما خو تاسو مې ویلي چې انشاءالله د منډې دا دغه چې کله کوم نو خیر تاسو رویا په فیسبوک کې شیر کړمه یا چا خوښ انشاءالله زما په منډې په دغه کې به انشاءالله بیا حصه واخلي. او راغلم واپس ګاډی مې دلته پار کړی دی ځم به کور ته ولې چې کوم دی نور په پریوتو دی دعاګانې راته سپیشل کوي انشاءالله چې بیا وخت ولرم بیا راځم د کلي مازیګر بار باندې ګورم او انشاءالله ښه خوندورې خبرې به سره کوم. دعاګانې راته سپیشل کوي ستاسو دعا راته هر ټایم ډېر ضرورت دي. بیا به انشاءالله ډېر تر ملاقات کیږي. وسلام.